طالبان د افغانستان په زندانونو کې منظمې شبکې لري چې د طالبانو نوي نیول شوي کسان ناروغان یا مړه شوي کسان ثبتوي. د اسوشیتد پریس خبری آژانس په کابل کې د څرخی بله د زندان په یوه کوچنۍ کوټه کې د طالبانو شاوخوا له لسو بندیانو سره په داس حال کې مرکې کړي دي چې زولنې یې نه درلودې او د زندان ساتونکي هم ورسره نه ول. د هغو بندیانو د پټو خبرو په ترڅ کې د زندان د ساتونکو د ناوړه چلند په اړه شکایت کاوه او ویل یې چې ځینو یې خپل ځانونو ته د رسېدلو زیانونو له امله غچ اخیستل غوښتل او نورو یې د طالبانو له بیرته راتګ سره ویره درلوده. دغو بندیانو پریکړه وکړه چې مولوي نیاز محمد به د ټولو په نمایندګۍ خبرې کوي. مولوي نیاز محمد د تخار اوسیدونکی دی. او موږ د ژوند د ارمانونو نه داسې موږ صلح غواړو، د موږ هغه صلح غواړي، خو یو شی داسې موږ یو اسلامي قانون غواړو. دلته سې موږ راغلي یو اسلامي قانون نه، د یو اسلامي قانون ماته موږ صلح غواړو. مولوي نیاز محمد وویل چې د طالبانو له بندیانو سره توپیري چلند کیږي. معمولي خبر کې طالبانو ته و نیم کاله و کاله نور قیدونه ورکوي، سوا د هغه سې محاکمو دوی ته قیدونه ورکړي دي. دوی ته د تورګینت په لحاظ باندې، د تبعیض په لحاظ باندې، د هغوی سره د دښمني په لحاظ قیدونه زیات زیات ورکوي او په معمولي خبرو باندې تعذیبونه، زجر، هر څه ورکوي. نورالله چې انګلیسي زده ده او د خپلې مېرمنې د وژلو له امله په شل کاله بند محکوم شوی دی، د طالبانو سخت دریځه واکمنۍ تر اوسني رژیم ښه بولي. د خپل هغې لخوا وژل شم، نو دا تر اوسني وضعیت ښه ده چې باید زه قاضي او پولیسو ته پیسې ورکړم، دا ځکه چې زما کورنۍ ته خو به زیان نه رسي. د زندان ساتونکي د دغو زندانیانو په اړه اندېښنه نه لري چې د زندان یوه برخه یې تر کنټرول لاندې ده او هغوی په کې د خبرو لپاره راغونډېږي، کتابونه لولي او عبادت کوي. د څرخی پله زندان په ځانګړي ډول د کابل د ماسکو پلوه رژیم په دوران کې د تاوتریخوالي، ډلهیزو وژنو او شکنجو یو ځورونکی تاریخ لري، خو د زندان اوسنی رئیس د طالبانو یو لړ شکایتونه ردوي او وایي: لکه دومره سهولت چې نن زه په دې محبس کې وینم، فکر نه کوم چې د دوی په کلي کې به موجود وي. د دوی په کور کې درې ورځې غوښه خوري، درې ورځې حبوبات او میوه خوري، ډاکټر ته هره ورځ مراجعه کوي، ډاکټر ګوري، آزاد ګرځي. د طالبانو یو چارواکي د خپل نوم د نه خپرولو په شرط وویل چې طالبانو امریکایانو ته د 500 بندیانو یو لیست ورکړی دی او په هغه موافقه کې شامل دي چې تر غور لاندې ده. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.